نحمده نصلي على رسول الكريم اما بعد اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم زنن تاسو تا په کوارنټین باندې یو کلاس پښتو کې اغستل غواړم چې د کوارنټین سرول دی که ار کلا موږ د مل کوارنټین سیټ کړو کمې چیک پوسټ چې ځای په ځای موجود وی او پاگے کی ایماندار خلق وی او اغی صحیح طریقے سرا چیکنگ کئی نو زه تاسو ته دا وایم نه به د کنټری نه یو بیکاره شی بار ته ځي او نه به د بار نه یو بیکاره شی دننه راځي نو چې کله دا شی وی نو زه تاسو ته لیکلی در کوم چې ملک به ترقی کوي نه به سمګلران د بار نه سمګلنګ کوي او نه به د ملک نه بار غنم جوار وغیرہ اوزی نہ به بیماران د بار ناراضی او نہ با نور سے داسے چیزوں نہ غلط مطلب دے د بار ناراضی او نہ بد دے ملک نہ بار تازی نو دا کوارنٹین چی کم دی د یو پراوینس نہ بل پراوینس تخم ٹکول پکار دی کا کوارنٹین منگ سیٹ کڑو پراوینس ٹو پراوینس کنٹری ٹو کنٹری او د دین علاوہ کمنگ ڈسٹرک ٹو ڈسٹرک یا نور دا سے زینو کے چے التا یو شے ان ان آؤٹ کی گی آغا منگ ٹکڑو نزو تاسو تلی کری در کوم چے نن با دا کرونا بالکل پاکستان تا نوران نوتے دا کرونا چے کم دا نو دا ایران پا طرف باندے پاکستان تران نوتے دا او باقی چے کم خلق پا سعودی کی ہو آغا خلق چے دا بار نراغلے نینو آغای کرونا را اوڑے دا نو دا غی مین وجہ دا دا چی دا پاکستان سونا کورنٹین دی دا صحیح ندی دا ملک تا پکار دی چی کورنٹین کم جے کی وی چی آغی کی ایماندار خلق واغستی شی او ایماندار خلقو نا بغیر کار نکی گی کپ آغی کے دا سے خلق والی چی آغی پیسی خوری یا نور کرپشن کئی نو دا ملک چرے ہم ترکی نشی کولے تاسو اگورے چینا تا چی چینا سونا کولے طریقے سرا کرونا کا بکڑا آغی بالکل د خپل کمزے کې چې کرونا وا نو دا غینې غیر چا پیر علاقہ سیل کړه دا غینې نه دنا څوک الته دنا نه نوتی شو او نه د آغا زینا بار راوتی شو نو آغی ډیر زر تر زرا دا بیماری ختم کړه ولې چې اسلام کې هم دا راځي چې کمزے کې بیماری ولګي او آغا وبا شکل کی وی نو آغی لپا کار دی چه آغی آغازه کی کینی او دا آغازه نرازی نا او نا دغزه تا بل سوک زی ولی تاسو چه او گوره دا انسان چه کم دے دا دا بیمارو دا وڑلو یو ایجنٹ تے دا یوازه دا بیماره خبره ندا بلکه تاسو چه بل طرف تا او گوره دا یو پراوینس نا بل پراوینس تا جڑی بوٹی خمزی بیماره دا یو ملک نا بل ملک تا دا انسانی اوڑی دا دا انسان سره چې جاز وی یا سوی آغا زی که دی اگرزی او آغا بیماری دا دا کپلو سرا انخلی نو آغا بیماری دی دا یو زینا بل زیتا اوڑی او ستاسو چې اگره دا بیماره زیاده پا اسپتال کی وی نو اسپتال تا چی سوک لار شی نو دا بیماری دا یو زینا بل زیتا دا مطلب دے دوی سپریڈ کئی کہ کما بیماری پا کلو کی نوی او کہ یو کس اسپتال تراشی او آغی دا اگوری نو دا بیماری دا آغا زینا دا کلی توی سی نو التا آغا بیماری مطلب دے پیلو شی یا کہ دا یو کلی کہ دا بیماری وی او بل کلی تا آغا سڑے لار شی نو دا بیماری مطلب دا دے خوریگی دا کرونا چے کما دا دا دے اصلی طریقم دادا چه مخت تاسو ماسو لگوه او دا دین علاوه یو بل میس که پاسه لا پریده او دا گڑه نا زان ساته کمزه که چه گنوی آغازه تا تاسو زیما زمنگ عمران خان سه خو لاول که لاگ ڈاون او لگو نو دا غی سره کرونا سا کابوشوا خود دا ملک دا اکانومی دا ڈیولپمنٹ دا پارا آغا دا لاگ ڈاون بیا بن که او خلکو مطلب اعتراضونه کول بلکې زه دا ویم چې دا لاک ډاون ډیر ضروری شیز دی او د دې نه بغیر دا کرونا کابو کیږي نه څه خو د الله پاک دوا پکار ده صدقې پکار دی خیراتونه پکار دي چې خلک یو بل له ورکوي د غریب سړي مدد وکړي نو دا کرونې او دا سونه جراثیم چې کم دي دا به د ملک نه ختم شي نو زه تاسو ته دا لیکلی در کوم چې د کلي نه کلي ته او د تحصیل نه تحصیل تا او د پراوینس نه پراوینس تا
او د ډیسټریک نه ډیسټریک تا او د یو ملک نه بل ملک تا کوارنټین بالکل ټیټ پکار دی. زه تاسو ته د دې یو ساده غونته کې اگزامپل در کوم چې والی سواد کله ګورنمنټو نو د بر بشام نه چې با څوک راتله نو اغی به اورګی راوړی دی دغه تا نو اغی به التا په کوارنټین په ترو باندې چیک پوسټ باندې به خلک وه به چیک کو او هغه زی به بیا دې پله اغی نه را پرېښوي چا سره به دا اورګی وغیرہ وی. نو زه تاسو ته دا لیکل در کوم چې تاسو اوس مهربانیو کې یا په کورونو کې کینې یا لږ گزارو کې ولې چې دا مرض چې کم دی یو ډېره غټه وبا ده او دا بغیر د دې لاک ډاون نه د دیا مسله حل کې دل چې کم دی ډېر ګران دی. نو زه ټول کوم ته نصیحت کوم چې اغي کم سے کم د گورنمنٹ کم اصول دی پاغے باندھے عملو کی او بلدار چے پریکاشنری کم د دی شیزونو علاج دے چے آغا شروع کی نو آغے کے زتا ستا لاول داخم چے تاسو گرمیو بس کے د دین علاوہ کا پرس کر روسی چون گو لے یا پینڈال وی نو سدا سے لگ مطلب دا دے تاسو استعمال وے او د دین علاوہ نور خم دا سی پریکاشن دی چے یو بل سر لاس ممیلا وے او پوزو تا ماسک نه خو ماسک هغه ځای کې پوزو تا منی سه چې کم ځای کې خلق نوی ولې چې ماسک ته اونی سه نو کاربن ڈای اکسائیڈ گیس په وجه باندې ریسپریټری ڈیزیز زیاتیږي. نو دا تاسو میرا بانیو کې چې دا کم اصول زتا سوتا خیمه دا غیزه پارا بلکې ګولې چې کمی دي نو ایبرومایسین او د دینه علاوه ایم اکسل خوم د کې کار کوي. د دینه علاوه پا شہد چکم دینو دا پا پایو کسکل پکار دی او زیادتر گرمیو بو استعمال اول پکار دی او پا گرمو بو باندے لامبل خم پکار دی. دا کرونا چکم دا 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 یو کس کار ندے بلکہ دا دا ٹولو خلکو کار دے دا ٹولی دنیا کار دے او اگورا تاسو اسٹریلیا تا جاگی دا کرونا کابو کڑے دا دا دین علاوہ نور دا سی ملکو ندی جاگی خم دا کرونا کا بوکڑے دا او اغی پا دیو یا کا بوکڑے چھے ال تا کم دا جازو نا دی دا یو ملک نا بلت زی نو دا سسٹم اغی بلاک کڑے دے او دا یو بلتا زی نا دے غٹ علاج خم دا دے لگا تاسو چینا تا چھے او گورے کم سٹوڈنٹان چھے پا پاکستان کے پاتی شوی دی نو دا دویم کال لے چھے اغی ال تنی زی او نا دا آغاز سٹوڈنٹان اغی دے پلا را پری دی. نو دا یو خو اصول دی چې دا تاسو استعمال کې نو امید در به کوم تاسو به ډیر زر د دې کرونې د عذاب نه خدای تاسو ختم کی. بل زه تاسو ته وایم چې نن سبا ویکسین تیار شوی دی او د 50 نه یا د 40 نه چې به کم خلق دے اغی تا خواست کوم چې اغی دا ویکسین مطلب دا دے او لګی په دې کې ایس صدا سے نقصان نشتا تاسو مهرباني وکړئ او دا ویکسین ولګوي. نو ما دا یو وړه غونډه کې ویډیو د کوم د پاره وکړه چې کوم په دې باندې عمل وکړي نو مې دره به کوم دا کرونا به زر کابو شي. دا صرف د عمران خان کار نه دی دا بلکې د ملک او د آرمی او د ټول چې سونه دا جلوسونه وغیرہ وزي نو دا جلوسونه دې ختم کړي شي. دا زما سال پازو تاسو سره تاسو ته ما وورول او ما خپل خیالات تاسو سره شیر کړو. نو تاسو دا نورو خلکو ته خوم اورسوئ نو د دې په مدد سره به موږ مقابله کوو. والسلام.